وسیل خانه لومبې به دا واخلي. ټیک شوه، وایټ کلر به داسې واخلي. بیا ما ته وی سمپل ټکسټ واخله دلته کویک ټکسټ کې. ټیک شوه، دې کې اډوانس ته لاړ شه. چې اډوانس ته راغلی لومبې خو دا ټکسټ ډیلیټ کړه. دې سیټ دی نه دا شیپس دی. دې کې لومبې مونږ بیک ګراوند جوړو که نه، نو بیک ګراوند لپاره به تاسې یو ټکسټ داسې شیپ واخلي. شیپ په ټول ځای پې کور کړئ. ټیک ده، چې ځای پې ټول کور کړئ داسې دې ځای نه بارډر راوند کېږي. ټیک شوه، دا شی به داسې ونیسي او دا سیده به کړي. ټیک شوه، دا دم چې وکړو دې سایډ ته به لاندې راشي او لاندې به وګورئ دا لیکلي دي که نه شیپ فیل. شیپ فیل کې به دلته دا کلر فیل لیکلي، دا به ګریډینټ ته کې. صحیح شوه. اوس به راشو ستا ویډیو ته. ویډیو کې تا سره کم کم کلرز اخیستي دي. یو پینک دی، Where is the tomb of Allama Iqbal? یو پینک دی او یو بلو دی. ټیک شو، نو دلته به بره طرف ته به پینک واخلي او لاندې طرف ته به بلو واخلي. ټیک شو، چې دا دواړه دی واخیستلو بیا به دې ځای نه انګل به چې دی که نه 90 کې څه شو دلته دا به 90 کې. صحیح شوه، چې دا هم دې 90 کړو بیا به چې دی نو د دې اوپاسټي لږه کمه کړي. صحیح شوه، چې اوپاسټي دې کمه کړه اوس بیک ګراوند جوړ شو ستا. دلته هم لیکل کولی شي او که وایي چې بس دا زما بیک ګراوند جوړ شو بس دې کې چیړ نه کوم نور ځای کې لیکل کوم نه هم کولی شي. ټیک شوه، بس فرض که دا لیکل مونږ اوس کولی شو په ډایرکټ ویر از د ټوم آف علامه اقبال لوکیټډ. ټیک شوه، اردو لیکلو دپاره به ته داسې چل کې چې پاک اردو انسټالر به ولیکې ګوګل کې او هغه به ډاونلوډ کې او انسټال به کړي او ساده انګلیش لیکل خو دې باندې کېږي. ویر space is the tomb of Allama Iqbal located. دې به ایریل راوندډ ورکړي، ایریل راوندډ. ټیک شوه، دې نه لاندې لیکلي دي په اردو کې. نو اردو چې کله ته پاک اردو انسټالر انسټال کړې که نه بیا به داسې ښکلې اړولی شي دغه ته اردو ته اړولی شي الټ او شفټ سره. الټ او شفټ ووهې دا به اردو ته اړولیږي. نو بیا به ته ولیکې څه علامه اقبال کا مزار کہاں منعقد قاف دال ہے. دا ته دې ځای نه به چې تا ته اردو پته نه وي که نه د اردو کیبورډ نو بیا به کیبورډ راوالې دې ځای نه سرچ کې به کیبورډ ولیکې دا به راواخلې. ټیک شوه، دا به راوالې الټ او شفټ به ووهې دا به اردو ته بیا کنورټ شي. دې ځای نه لیکل کولی شي د اردو کني بیا په موبایل کې لیکه او دلته واتساپ نه کاپي پیسټ کوه. بیا به یو فونټ ډاونلوډ کړي اردو دپاره. ټیک شوه، او دا به داسې سلیکټ کړي دې ځای نه به دغه ولیکي. اوس ما سره خو هغه فونټ شته، دا فونټ به ته د نیټ نه ډاونلوډ کړي، جمیل نوري نستلیک. ټیک شوه، فونټ به ډاونلوډ کړي. دې له اوس تا ته دا وړوکې ښکاري، دې له کلر هم ډېر کړه، دا سایز هم ورغټ کړه. صحیح شوه، چې سلیکټ کړي دي نو صرف د دې سایز په غټېږي. ټیک شوه، یہ 56 میں کو اوس صحیح دی. د دې اوس کلر څه دی؟ بلیک دی. دلته راشه دواړه سلیکټ کړه، کلر والا دې ځای نه بدل کړه. فل دی، فل والا بلیک کړه. یو کار وشو. اوس دې کې لاندې نه لږ سپیس ورکړئ که نه داسې انټر واخه دا اوبه رخیږي. ټیک شوه، انټر واخه دا اوبه رخیږي. څونه یې بره غواړې څونه یې لاندې غواړې ستا خپله مرضي. دا یو شیز شو. اوس په ته جوړی دغه ایم سی کیوز والا شي. صحیح ده، نو یو بل ځل به کویک ټکسټ ووښې. اوس به مونږ ایم سی کیوز والا ځای جوړو. نو څه چل به وکړې، دلته نه به لومبې به دا ډیلیټ کړې، شیپ به واخلې، شیپ په داسې برابر شیپ خپله ورکړې که نه.
ضروري نه چې کوم ځای کې اخلو خپله خوښه ده ځکه چې موږ وړاندې صرف ټمپلیټ جوړو دا ټمپلیټ په بیا موږ استعمالو ټیک ده یہ ما ته ویل چې هغه لږ راوند دی تو ګوره دا راوند دی بالکل صحیح دی که ډېر راوند نه پکار دی ځای نه بدلوه دلته به فل نه راشي شیپ فل کې به دا وایټ کې دې ځای نه به دا وایټ کې صحیح شوه دا به ریشه بلیک کې دې ځای نه به هم بلیک کې او دا بلر به 6 ته ورسي او دا یو اوپاسیټي به 56 ته ورسي ټیک شو دا چې دونه ورسي 50 ته دا په کوم ځای کې دا شیپ بارډر او شیپ فل کې دا سیټینګ دی ټیک شو دا دی وکړو دې ځای نه به دا ټیکسټ میټاو کې بیا به څه وکړي یو بل شیپ په همدغه شان واخلي همدغه پروسس بیا ریپیټ کا خو دلته به لږ غونډه کې زه تاته اوس ګوره ښه دا به داسې برابر کې ځان ته چې برابر دی کړو او دې ځای نه به ریډیوس هم برابر کړي ورته چې کوم دی هغې والا څنګه ایښي بیا به داسې لږ کې لږ غونډه کې بره طرف ته بوځي لږ داسې صحیح شو نو موږ سره لاندې شیډو راله او پاسه پې دا شیز راغی دې له به اوس مونږ شیپ فل نه دی دا شیپ فل دا به وله وایټ کېږي دې کې دې د پاسه به اوس مونږ یو بل شیز چې یو ځل بیا به شیپ راواخلو سوري دې ځای نه به یو شیپ یو ځل بیا راواخلو ټیک ده دا به سمپلی بس دې ځای نه به داسې را کم کړي دا د را کم کو وسه برابر کړه ورته چې برابر دی کو ورته وګوره بره لاندې هر سایډ نه برابر شو لږ غونډه کې دا بارډر والا راګول کړه چې بارډر هم دې راګول کو څونه ستا خوښه که نه هغې عمره راګول کړه او دلته لږ غونډه کې سنټر ته یې کړه صحیح شوه دا کار هم دې وکړو دلته به اوس لیټر ولیکي ا او دا ایریل راوند ته به واړې ټیک ده ایریل راوند ته به واړې دلته دا ټیکسټ په والا لږ ډېر کې څونه چې ستا خوښه وي هغې عمره سیوا کوله دې کې دننه لیکل به ایریل راوند کې چې دا هم دې وکړو اوس دلته لیکل کولی شي په څه لیکلي دي دلته بیا به یو ولیکې هغه بیا بدلولی شي اسلام آباد یې لیکلي ټیک شو نو دلته به اسلام آباد ولیکو ته به چې دا ښکاري ولې نه ځکه چې د دې ټیکسټ کلر چې دی نو موږ سره دا فل نه دی دا به وله بدل کړي دا به وله بلیک کې نو ښکاري که نه دې ځای نه وله دغه کولی هم شي ټیکسټ سایز هم غټولی شي او دې ځای نه به موږ دا ایریل راوند کېږو ټیک ده چې منځ کې لږ سپیس غواړي سپیس ورکړه صحیح شو دې له کلر ورکړې دې له هم کلر ورکولی شي شیپ فیل ته به راشي دا به دلته کم کلر یې ایښی دی رډ یې ایښی دی موږ دې ځای ته راشو مور ته دې ځای نه به دا رډ سلیکټ کړو اوکې به ووهو چې کم کلر دې له ورکړو هغه به دې آوټلاین له هم وله ورکړي او اوکې به پرې ووهي صحیح شو دا تا سره یو MCQ جوړ شو او بیا به څه وکړې بیا به داسې چل وکړي که نه دا یو دې جوړ کړو سیو ایز کسټم به ووهي دې له به نوم کېږدي ښه دا اوس تا خپل جوړ کړی MCQ1 او اوکې به ووهي اوکې دې چې ووهلو اپلای به کړي نو اوس یې چې دی که نه دلته نه چینج کوه دا ویډیو به ووهي ویډیو نه به چینج کړي ښه هر څه دلته نه به ټایټلز نه نه ویډیو نه به دا داسې دغه کړي اوس دې ځای نه تو فریلی موف کوه چې کوم سیټ ته غواړې هغه سیټ ته یې بوځه دې ځای نه وله سایز کم که دا دلته کېده داسې ټیک شوه دا د یو جوړ کړو اوس دا کنټرول سی که کنټرول وي دا دې د پاسه راوله دا ونیسه دا دې خوا راوله دا تا سره دویم MCQ راغی ما ته پته ده تا وی چې دا اوس په بدلي هغه دغه کېږي به څنګه که نه کرکټ آپشن به پکې څنګه راځي هغې خبرې له مرازو خو ړومبې دی له دا دغه بدل کړو لکه دا څه دا سی که ٹھیک شو دې له که ته کلر بدلې اډوانس ته به ځې بیا
एडवांस کې بدل ته شیپ فل کې به کلر بدلې بس د موږ سره څه دی بلو دی دلته به راشي مور ته به راشي دې کې به دا بلو سلیکټ کې دا دی اوکې ان د سیم وی دلته نه به مور ته راشي بلو به سلیکټ کې اوکې به وبخي صحیح شوه دا به بلو شي بیا کنټرول سی کا کنټرول وی زه دا ټول جوړم بیا دا ویډیو شروع کوم ما ټول جوړ کړل دلته دا ای وی سی ټول ټیک شو هم سمپل کاپی پیسټ باندې دا ټیکسټ ورته بدل کو اسلام آباد راولپنډي ملتان او لاهور دلته پکې اسلام آباد صحیح شو دلته راولپنډي دلته ملتان دی ملتان دلته لاهور دی لاهور ٹھیک شو ټیکسټ سایز وز دې نه ته مینولی بدلولی شي ټیک ده ستا د ټولو 32 وخت داسې 32 ټولو کې ده ټول دلته پراته دي چې A بدلې کو B بدلې A بدلې کو نه دا وره بدلې اسلام آباد وره بدلې ټیک ده دا چې اوکې اوس په دا لږ مخکې بوځي ټول به مخکې بوځي لږ وانته کې ټیک شو داسې به لږ راکاږي داسې به راکاږي لږ وانته کې ټیک شو چې خبره وشي چې آپشن ډي کریکټ دی نو بیا به دې کې وګورئ چې آپشن ډي والا کوم دی دا دی آپشن ډي دا دی ټیک شو دا به منځ کې داسې دغه پې ووهئ کټ به پې ووهئ چې کټ دې ووالو ایډوانس ته به راشي د ډي له به کلر دا لاهور له به کلر بدلی که نه لاهور له کوم یو کلر ورکړی دی بیا اخر کې به وګورو دا فل همدغه یو کلر یې وله ورکړی دې له چې کوم کلر ورکړی دې له هم ورکړو ټیک شوه نو سی چل به وکړې دې نه به دا ډي کټ کې سوري دا ډي دا کلر به لږ سیوا کړي ګوره ښه داسې سوري دا به ډیلیټ کړي او د لاهور کې چې کوم دا شیپ کلر دی که نه ګورئ دا ټول نه اخر کې چې راشي دا سیکنډ لاسټ دی به راشي دا به ووهئ پې اوکې به کړي صحیح شوه دا دې وکړل دغه شان به د آوټلاین سره به هم ولو وکړي اوکې اوکې صحیح شوه دا دې وکړو بیا به څه وکړي دلته به راشي ټرانزیشن ته دلته به وګورئ لینیر وایپ رایټ ټیک شو لینیر وایپ رایټ دا به ووهئ دا فرسټ والا به کلیک کړي دلته به پیسټ کړي او چې دا دې وکړو نو ګوره ورته وسو دا زه رندر کومه نو تاته به دا افیکټ راپلی شي صحیح شوه اوس دا ته چې څونه راکاږي نو دونه به دا موشن په سلو اپلای کی دغه کېږي ښه دا زر شوی و دا اوس ما لږ سیوا کړو ولا دا موشن نو اوس وګوره اوس په دا سلو داسې تېرېږي ټیک شو او که دا دې نه خوښ دا ایریز رایټ والا هم شته پکې دا پې اپلای کا رینډر یې کا او چې رینډر شي هغې نه پسې وګوره ٹھیک شو دا اوس ایریز سلایډ رایټ و پاک اردو انسټالر زه تاله لینک درکوم